یو عمل شروع کړئ استغفر الله استغفر الله که مشکل دی استغفر الله که رکاوٹ دی استغفر الله که بیمار ہے استغفر الله کاروبار نہ چلے گی استغفر اللہ تا تسبیح شروع کا یا پورا تسبیح وایا استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ یا دا مختصرہ کلمہ استغفر اللہ خدایا تمام معاف کا زم معافی غواړم استغفروا ربکم اللہ پاک وای دا عمل ته شروع کا 311 ذرا دا وظیفہ با حضرت مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ ہر چاہتا ورکولا تحفے پر طور پہ ورکولا رزق حلال عزت و کمال تا اللہ پاک عطا و عنایات بخشش و مغفرت دے دا حصول دا پارا استغفر اللہ دا اللہ قرآن دے دا رب فرمان دے استغفروا ربکم خپل اللہ پا بارگاہ کے وظیفہ کوئی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ انہو کان غفارا اللہ پاک وائی تا استغفار عمل کوا پا جب کے دا وظیفہ وایا پا ذرا کے دا پا ذہن کے خیال کے ساتھا فرمایا استغفار پڑھنا تمہارا کام ہے تمہارے اعضاء کے گناہ دا اندامونو گناہ ہونا دا لاسونو گناہ ہونا دسترگو گناہ ہونا دا غوږونو گناہ ہونا اور دا جب گناہ ہونا دا خلوت گناہ ہونا جلوت گناہ ہونا وہ سارے کبائر صغائر معاف کر دینا میرا کام ہے خبر نہ ہو رہے زد خدا نیم زد خالق نیم زد مالک نیم زب عدد اسرکم انہو کان غفارا استغفار وایا استغفار ویل ستا کار دے ستا کبیرہ صغیرہ چھوٹے بڑے خلوت جلوت وحدت کثرت اعضاء و اندام سترگو غگونو اور ذرا و دلا سخبو ټول گناہونا معاف کول زما کار دے تا زما ذمہ داری خدا دمرا کل متداولہ او خلق مروجہ وظیفہ دا کنا دیتا دا استغفار قدر او دا عظمت او دا لویوالی او دا دے اگا خدای پا بارگاہ کے درجت اگا ورطا معلوم نہ دے دے دا پر خوانتے نا آخری معصوم چو گوڑی دے پلاس کے بھی ٹافی دا معصوم پر ادانگی دیکھم ٹافی آخم ٹافی ابو ٹافی حالا پلارا ٹافی حالا پلار بازار تا ٹافی دکان تا ٹافی حالا دا ٹافی نمات رارا ولی پا خون دے پوئے دے معصوم دے اور پا خون دے پوئے دے اور ٹافی و یاد آئی تا ماتا غینا کروڑ چندہ عربہ چندہ لوے نعمت عظمت والا رفت والا دا مولا خبر ندا دا پیر خبر ندا دا امام خطب خبر ندا دا خطیب خبر ندا دا ائمہ متبوعین خبر ندا صحابہ کرام و دا خلے خبر ندا بلکہ پیغمبر خبر ندا انہو کان غفارا دا اللہ پاک فرمان دے نستان نہ زمان نہ مولا نہ پیر نہ پیغمبر اللہ فرمان دے استغفروا ربکم انہو کان غفارا خلقہ عمل شروع کئی حقانی سے وایا سب وظیفہ رہتا ہوں خیا بال اولاد میں بچی میں بال بچ میں خبر نہ من دکان میں کاروبار نہ چلے دشمنان میں راپسے لگی دری اڑوس پڑوس ٹولو نہ تنگیم امتا والی رازے خود چاہ مشکل کشا نہیں ہم خدای مشکل کشا دے خدای ماجد حاجت روا دے اور اللہ بتانے والا بھی اور سارے بلائیں ٹالنے والا بھی دادا خدای شان دے دادا خدت دے انہو کان غفارا خلقہ استغفار ویل تاسو کار دے تاسو دا خلوت گناہ دا جلوت گناہ دا وحدت گناہ دا کثرت گناہ دا سترگو گناہ دا خپو گناہ ہونا دا اعضاء و اندام ټول گناہ ہونا صغیرہ کبیرہ ټول گناہ ہونا معاف کول زما کار دے اللہ وعدہ دا وسائل دے خدایا منگترہ وسائل نشتا مال دولت نشتا مسجد جوڑول غور پیسے نشتا طالبان سے کتاب اغشتل غور پیسے نشتا حقانے کی کارپیٹ چول غور پیسے نشتا
حقانی درسگاه روان تعمیر دے پیسے نشتا اللہ پاک وای په دې نه خلاصېږي ته ما سره خو رابطه وکړه که نه زما خدای ومنه زما قدرت ومنه په زړه کې ما کېنوه فرمایي یرسل السماء علیکم مدرارا زه الله تا سره وعده کوم د رزق حلال او د عطا او نوال د مغفرت او د بخشش او د رحمت بارانونه مسلسل موسلادھار بارونه پتا وروما چرته به د چا محتاج نشي د چا احتیاج به نه د چا غلامی به نه کوي شیطان د شر نه به بچي د ظالم د شر نه به بچي روز پر روز د شیطان نه به بچي د ظالم حکمران نه به بچي زه د حفاظت کوم الله پاک وای یرسل السماء علیکم مدرارا زه پتا د خپل رحمت عنایت مغفرت بخشش او د نصرت رحمتونه او بارونه پتا به وروم او تا به مال مال کم یو عمل کوا عمل استغفار دے دا زما د خدای کلام دی زما خبر نه ده دو وعده او درم وعده ویمددکم باموال سار تر اپاسدو نہ اذان دے نہ امامت دے نہ جماعت دے نہ تلاوت دے نہ ذکر دے نہ دل فکر مخم موزی او پمنډ رواني دکان تا پټی تا یو تا کارخانه تا پمنډ ناشتہ پلان لاره بس کاروبار دے غرض ہے مال دے مال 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 اللہ پاک کوئی خپل کور کے کینا داستا کور دے جنت نمونہ دے دا راحت مقام دے فرمائی استغفروا ربکم کور کے کور والا ټول سړی او زنانا مشران او کشران خپل عمل روان کای استغفر الله استغفر الله استغفر الله یمددکم باموال ز الله وعدکم پرز کے حلال اور دا اللہ پا عطا نوال باندھے بد مالا مال کم استغفار پڑھنا تمہارا کام ہے یرسل السماء علیکم مدرارا ذا اللہ تاثر وعدکم ویمددکم باموال پمال اور پر اس کے حلال بد مالا مال کم تو خدا وعدہ دا عمل کو میں دے استغفر اللہ استغفر اللہ دا وظیفہ جوڑا کا جب ژوندۍ ساته لونده ساته په استغفار باندې او مزه کوه و بنین نن سبا لویه فتنه د اولاد ده لویه فتنه د اولاد ده اتم پورې گزاره کوي دنه پس بیا وړي بل خو روان شي